هاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والابصار والافئده لعلكم تشكرون. سورة النهل سورة السما آية نمبر ستتر يعني وأوية ولله غيب السماوات او خاص الا لرا علم د پټو سيزونو د اسمانونو وال ارض د زمکه دي مسلمانانو ته د عقيده جوړول پکار دي چې هر پټ شي دا غ علم صرف الله سره کمي خبري چې اسبابنا علاوه معلوميږي اغه لا نسوا څوک نشي معلومه وي وما امر الساعه او ندا ما ميلد قیامت دراتلو الا کلمح البصر مگر پشان درپ دسترګي دي او هو اقرب بلکې دینهم ډیر نس دي د قیامت دراتلو معموله پټه ده الله تعالی ما ده خو یقیني ده او دا سدا لكچي د سترګو رب زکچي یو شې مخکې روان دي نو کاره هر څومره لره ده اغه نس دې غا نه ای و ورځ براشی شه د خلق وبستر گی کړه غه پاتش ان الله یقینا الله على كل شيء بار سیس باندې قديرن قدرت لرن کوي والله اخرجكم الله رويست ليه تاسو مم بطون امهاتكم د خېټو د مندستا سنا لا تعلمون شيئا چې نه پوهېدلې پهیڅي وجعل لكم السمع او پیدا کړی د تاسو لپاره وغوونه والابصار استرگی والافئدات عذونا لعلكم تشکرون دې د پارچتا سو شکر وکه دا دا الله انعامات دي چيتا سو د مور د خېټه نه راويسته هڅي باندي تا سونه پوي دي بيد له غوګونه سترګي زړونه درکړه چيتا سو د الله حکم منې الم يروا ايا دوي نګوري ال الطير مرغانتا مسخرات چيتا بي کړي شيوي في جو سماي په فضا د اسمان کې دوي مرغان نګوري چ الله تعالی ای په هوا کې غړځوي ما یمسکونه ندی ټینګړي دا مرغان الا الله سوا دا لانا دا الله را ټینګړي چې را غړځينا ان فی ذالک یقینن پدې کې لا آیات ډیر دلیلونه وی ل قوم هغه قوم لرا یؤمنون چی ایمان لري والله جعللکم الله پیدا کړی د تاسو لرا مم بووتکم د کوټو ستا سونا سکنن زائد آرام تاسو ته تا الله کوټي درخړی وجعلالکم او پیدا کړی د تاسو لرا من جلود الانعامه د چرم نو د چارو نا بووتن کوټه خیمه تستخفواها چس پکه مو مے حاگی لرا آسان شید پمټی قبل زے اوس چس پکه مو مے حاگی لرا یوم ازنکم پورس د سفر تاسو کې و یوم اقامتکم او پورس د ډیر کې دوه تاسو چرته دی رکيګ چرته سفر کوي پمټی کې و من اصوافها او د وډیو د هګړو نا و او بارها او د پښندو خانونا او اشعارها او د وختو د بیزونا اساس سمانو نا ومتاعا سمانو نا د کور ومتاعا او نور فائدې ولا سونا الهين تر یو وخته پوري دام د لائنات چتا سولې کوټې درکړي او د شرمنو نا خیمې د لجوړي کړي وړ ډېر اړه شه او دګړو وړایونه او دخوانو پشمنا او دبيزو ویختونه سمانونه دکور او نور دفیدو سيزونه جوړاوي کوټونه تینن صباح جوړي قیمتي قیمتي والله جعل لكم الله جڑکل لیتا سولرا مما خلقا هروس زوننا چې جوړاوي تاسو زلالن سوری الله تعالی جوړکړی دی تاسو ته تا هغه سيزونا چې تاسو هاغې نه سيوري جوړوي وجعلالکم او جوړکړې او جوړکړی دی تاسو ته تا من الجبالد غروننا اخنا ننغارونا وجعللکم او پیدا کړې دی تاسو لرا سراب لکم سنا تقيكم الحر چساتي تاسول چساتي تاسو لار د گرماینه و سرا بیلا او نور کمی سونا زغره تقيكم باسکم چساتي تاسو جنگ کې کذالک یتم نعمته دغه سپوره کوي الله نعمت خپل علیکم پتا سو باندي لعلکم تسلیمون د دې د پارچې تسلیم شې الله تام بس لفظی ترجمه غورې دوباره وللہ غیب <تصفح> السماوات خاص الله لرا علم د پټو سيزونو د اسمانونو ده والارذ د مکیده وما امر الساعه او ندا مامل د قیامت دراتلو الا کلمه البصر مگر پشان درپ د سترګې او هو اقرب بلکه د دینه هم ډیرانې دې دی ان الله یقینا الله على كل شيء قدير په هر سيز باندې قدرت لرونکې و الله اخرجكم الا ريستلي تاسو مم بطون امهاتكم د خيټو د مهندستا سنا لا تعلمون شيئا شنو پوي د لپه هيڅ باندې وجعل لكم السمع او پیدا کرید تا سول راغ و غونا والابصار استرگی والافعد تا وزدونا لعلكم تشکرون دے د پارچتا سو شکر وکه اولم یرو آیا دوی نګوری ال الطایر مارغانوتا مسخرات شاغتا بکری شوی دی فی جوو سمای پ فزاد اسمان کے ما یمسکونه نذی تینکڑی د مارغان ولرا الا الله مگر الله ان فی ذالک یقینن پد شیزونوکه لا آیاتن دلیلن دی لقوم حق قوم تا یؤمنون جیمالری والله جعللکم الله پیدا کړی دی تاسو لرا مم بیوتکم دو کوټو تاسو نا سکنن زایدارام وَجَعَلَ لَكُم مِّن جُلُودِ الْأَنْعَامِ دَرَأً عَلَيْهِ وَدِرْعًا مِّنْ حَرِيقِ الشَّمْسِ وَمِنَ الْعَوَاصِفِ وَمَا أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مِن مَّاءٍ فَأَخْرَجَ بِهِ زَرْعًا مُّخْتَلِفًا أَلْوَانُهُ نَارًا وَبَرْدًا وَأَشْيَاءَ مُخْتَلِفًا ۚ وَمِنْ آيَاتِهِ أَنَّكَ تَرَى الْأَرْضَ خَاشِعَةً فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ وَأَنبَتَتْ مِن كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ و, و دا دا او بارها او د پشم دو خانونه او اشعارها او وختود بي زونا اساسا جوړوي تاسيس منن د کور ومتاعن او نور د فائدي سيزونا الاهين تريو وخت پوره والله جعل لكم الله جوړګړي دي تاسلرا مما هاغه سيزونا خلقا چې جوړاوي چې جوړوي ظلالن سيوري الله جوړکړي دي تاسو لره هغې سيزونه خلقا ظلالن چې جوړوي سيوري وجعل لكم او جوړکړي دي تاسو تا منل جبالد غرون ناكنان غارونا وجعل لكم او پیدا کړيدي تاسو لره سرابيلكمي سونا تقيكم الحرہ چې ساتي تاسو لره د ګرماینا و سراب لا ہمدارنگی پیدا کڑی دی تاس لرا نور قمی سنا زغری تقی کم باسکم شستی تا سو جن کے قزال قوتم من متح دغ سوی اللہ نے خپل علیکم علیہ کم پتاسو باندھے لکھم تسلیمون دے دار چی تسلیم شہ اللہ تا لفظی ترجمہ غور ہے سورت حجر سوره السما سي پارا ايت نمبر 45 ينه پنج چل وختم او روکو نمبر دې څلورم ان المتقین یقینا پرهیزگار خلق فی جناتن بباغونو کې بوی او عیون او چینوکی بوی او ویلیکیږي ورته ادخلوها ورن نو زي جنتا بي سلامن پسلامت يا سرا اميني نا بي غما ونذا نا او با سبا ما حرا في صدورهم چپ سينود دوي کيري من غل تخفجان اخوان النور نبوي على سررن فتختنوا متقابلين او بل تمخام اخوي لا يمسهم نب رسی تا فی ہا پہاگ جنت کے نصبن ستڑے والے و ماہم او نب و منہا دہا غینا بے مخرجین وصطلی کی دن کی نب عبادی خبر کا بندگان زما انی پد خبرہ چز ان الغفور الرحیم ز بخن ان کے رحم کا ان کے و انابی وَيَقِينًا عذاب زما هو العذاب الاليم هاغا عذاب دردناك ذي ونبئهم خبر كَدُوِي عن زَيْفِ ابراهيم دم المنود ابراهيم عليه السلام اذ دخلوا عليه كالاشي دخل شوال هاغتا فقالوا ندوي سلاما سَلَامٌ دوي دو قال اهوال إِنَّا مِنْكُمْ وَجِلُونَ يَقِينًا مَنْ تَسْنَى يَرِيدُنْ كِيُ قَالُوا هَغْوَيَ لَا تَوَجَلْ مَيَرِگا إِنَّا نُبَشِّرُكَ يَقِينًا مَنْ غَزِيرَ دَرْكُوتَا تَا بِغُلَامٍ عَلِيمٍ پَهَلَك پوي سَرَا قَالُوا هَغْوَيَ أَبَشَّرْتُمُونِي أَيَا زَيْرَ إِرَا كَوَاي مَاتَا عَلَى أَنْ سَرَدَدِي مَسْنِي الْكِبَرُ رسیدله د ماتا بوډاواله فب متبشروون نو پڅ سیز تاسو زیره راکوهه ماتا قالو دو ويل بشر ناکا زیره در کو مونګتا ته بالحق په یقین نیس فلاتکم من القانطین نو مکه گتد نه امید کی دن کو نا قالو ويل د ومن يقنته او نو امیدین نکوي من رحمت ربه رحمة رحمت ربح الا الظالون مَغَرْ رهان قال فما خطبكم ويالد فما خطبكم نُكَّمْ لو كارد استاسو ايها المرسلون ايري شو قالوا دو وَيَلْ ملايكو إِنَّا ارسلنا يقينا من راجل را الى قوم مجرمين یو قوم مجرم تا ټول قوم مجرم تا الا علوتن آل سوا د قرانه د لوتنا ان لمنجوهم یقینا منګه بچ کوونکی یو د هغوي اجماعينا ټول لرا الا امراته مگر خذد قدرنا مقرر کړی دا منګه انها یقینا داب علماء من الغابرین فاتت کی دن کو نوی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و الی و صحبه اجمعین یا الله د حاضر جمع ایمان کامل نصیب کا زمون گنہونه معاف کا حجتون شرعی زمون طول پورا کا کم زنا نارغلی دی دی قران تا کینی عربه دغ درس ته ځان کړهوی خپل کارونه ضرورتونه پرېګ دی پروردی ګار یا لم ده مشکل په وخت کې تملګرې شي کورونو کې واه خوشحالياني نصیب ک او اولادونه او بچي نیک ملکه د مصیبتونو نه و ساته به زته تکلیفاتو نه پامن ک الله مړه بنا ته